محترم او زما محترم و مشران و کشران دانن جلسہ دا انجمن تبلیغ قرآن و سنت زیر اہتمام دا کافی مدینہ زمون پدی کلی کے زما د مرگرو خصوصی مہربانی دا چې بار وفات کې میو جلسہ او محرم کې دلته منعقد کړي. زه هم د دې کلی یو ادنا غوندې انسان یم. زما خبرې یا تقریرونه تاسو بارها اورېدلی دي. ما خپلم شوق د دې میلمنو د تقریرونو دا اورېدو. ماشاءالله الله تعالی دے دے دواړو ته عمر دراز ورکی او د دې په وینا دے الله تعالی مونږ ته د عمل کولو توفیق نصیب وکړي. عزیزانو چونکی جلسې به یې هره شپه او زه هم تاسو ټوله شپه کینول نه غواړم. ما نه مخکې د بزرګانو هم ستاسو په مخ کې یو درد دل بیان کړ او زما هم یو درد دل دی. هغه لږ غوندې وخت کې ستاسو مخکې بیانولو نه بعد به دعا وشي، بیا به ځای سبا به انشاءالله د کواټۍ په جومات کې یا سیول کوارټرونو کې هغه ټینکۍ والا جماعت چې دی هغې ته بیا ځئ. د شپې به بیا اشنغرۍ چوک شادی پیر کې جلسئ. خو یو کار وکئ چې په دې لس ورځو کې به هغه کارو نه کوي لکه هغه یو سړي په یو اندوې چونډه یې ولګوله. که تاسو خیال وکئ زمونږ په دې ملک کې دا ښځې چې په کوم رنګ ګرځي دغسې به پخوا اندوې ګرځېدې. چونډه یې چې پې ولګوله نو هغه سړي منډه کو په جومات کې په مونځ ودرېده. نو آئنده ولاړه د پولیس یو سپئی ولاړو هغه ته وی چې او سامنے آدمی جڑا ہے اس نے منو چونڈی پری ہے. آ سپئی ورته وی چې او ته نماز پڑھ دے وی چې بڑا وڈا جوانا مر گئے، اے کم بھی کر دے تھی او بھی کر دے. پا خزو چونڈیم لگی او منزنم کئی. ما مطلب داؤ چې دل ترا سی دا ماوری او بیاد شیگانو مارکو جلوسونو تمزی خزم روانی پکی گوڑاگی تڑی سوکور پور جنڈے تڑی دا کارم. دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا. دو رنگی بنا کوای. نو عرض میں داو عزیزانو چھے زمون دا ملک د ډیرو فتنو شکار دی. یو فتنه پکې قادیانیت و، یو فتنه پکې پرویزیت و، یو فتنه پکې بهاولیت و، بله فتنه پکې چکړالیت و، اوس یو بله فتنه ابراوېدو والا اغا دا چه دا قبر عذاب نشتا. یا دا جونده دی جون نرستو قبر مبر قیس نشتا، قیامت که با بیا خلق پاسیو.
یو بلا بلا ان قریب دا سی رنگ با اختیاری لکه کم برنگ چه پا دی ملک قادیانیت اختیار کرده و یا پرویزیت اختیار کرده ده دا رنگ یا منکرین حدیث دا رنگ با دا فتنم اختیاری بیا پا دی ملک لوی مشکلات چی دی اغا علماء ہوتای علماء زما دی مرگرو خو ډیر دوم دام سرا اوی مونگا علماء تب کم پا دی ملکی و بدقسمت اٹولے مونگ دی بارم دا کوشش کی گی چی لگے خلا گرزی او جب اے پخلا کے تاو راتاو کی گی نو داغد چپکولو کوشش کی گی یا دا صوبائی شورا ممبر کی یا دا مرکزی شورا ممبر کی یا صاحب دا اسلامی مشاورتی او نظریاتی کونسل ممبر کی یا چرتا پسکول کی ماسٹر کی یا دا زکات چیئرمین ملا صاحب نور چواڑ دغه د اسلام او بالکل جی زکات چراغ نو نور اسلام کې څه پاتې په دې قهر زمونږ د عمل کاخته که تاسو خیال وکړئ ما دې سټیج باندې یو ټکی تاسو ته کړی چې زه دې سروانانو کې 35 کاله اوسېدلی یو خزا و لور مڑاو اینا مخ کی مور مڑاو اینا مخ کی پلار مڑاو اینا مخ کی رونا مڑاو پا لور جڑل ویل بچڑی میں کس کس نو رو ما نو رو ما کی پیو نو رو ما کی پیراوان نو رو ما کی بچڑی تنو رو ما کس کس نو رو ما اس پا پاکستان کی مونگا دا سلور پینزم اور مڑی پلار مڑی پاتی دا پا دے سٹیج چے ناست مونگا دا دے صوبے کم کم ویر جارو کم کم غم بے جارو قادیانے بجارے پرویزے بجارے شیعہ بجارے دیدر توی چے پلانے آلے کا پارام کے نہیں زوامہ چے تاسو کمک لی اول خزایما کلاړی او دوی پزان راکی خو ورته شاباس شابا شابا چې دوی یو زنجیر ځان وای ته شابا اجه تیرا عشق پورا نی ہویا غرض چې بسی بل جانتا اندازہ ہو گیا دن زیاد نادان قوم ببل سی بی بی زینب خود یزید پا مخ کی چی تقریر کئی امم ویر نہ کئی نہ جاڑی تقریر کئی اور توی مازا تقولون ان قال النبی لکم کہ زمانی قدر تا اوی چه تاسو زمان و سو سر اتصال کرده اونو التا بس جواب کواه دا ده بی بی زینب تقریر ده ویر نشتا زان و حل نشتا دا لانجی 180 کال رستو بیا شروع شوی نو زمان عزیزانو موتا امپ که دیر ورگت شو روٹای و پیسو ده پارا دیر سنیان پہ کسان ہوئی دیکھ ہمارا خوئے گا منتقی دیر سری لشل روپے اور پیسوں میں سود پارا اہم پہ کسان ہوئی کہنا جی یہ خبرہ میں کڑے ہو پاڑے چنار کی چل گئے کار دے
که ده من تم ثابت شي چې دې سینه والو کې جنت ته خدای راستي چې ټول نه مخ کې زواخ وای زمون خو جنت خوخت ده سړی را نه ورس تاسو کو یره جی دا جنت څنګه زیاده مال په آرام کې نه جنت تب کا یواز لاړ تنگ بش زکه چې دې زمانه خلک جنت ته زینا آل تب یواز ناس ته تنگ به خبرې د دوزخ کو جوړه دنیا به پکی او داسه په مزه به پکې ناشته چې راشه کوي ګور خبرې د دوزخ کا جنت ته ګوره او مونږ ته ګوره جنت د پاره وای جوړې دې په مخ د فراق اوخو نکړې لارې ته په کوم دلیل زما د مینې دعوه دار جوړې دې په مخ د فراق اوخو نکړې لارې ته په کوم دلیل زما د مینې دعوه خبر د دوزخ کا وای زما دي ځانو عرض داو چې یو بل فتنه او براوې دو والا قادیانیت نوم تاسو اورېدلې او تر اوسه تاسو پوه نه یې په دې چې قادیانیت څه ته وایي د ده عقیده څه ده زمونږ او د دوی منځ کې اختلاف څه دی خاتم و خاتم کے فرق سے دے اس قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک لفظ متوفیک نہ چش مراد دے یا دے عبارت کے چکم تقدیم تاخیر دے دا سنگا دے پدی شد بد اڈدا قوم پوئی بالکل نہ بھی پوئی دے نہ بھی پوئی دو کوشش کئی بالکل زمون سرکاری دفترو کی یو قادیانے چی کم دفتر کی وی ٹول دفتر پا مخا بستے دا بابوگان مابوگان چی دی دی ما پسی راشی وی یر جی دا زویلی بروزی پیغمبر ستا وی مازه سا خبر وی یل تا مون سر یو قادیانے دے پا ما سوال کرے دے نو گوره تا سو پوری سبق وی دے بی ایمی کرے سوار لسکال دی انگریزی دا روٹائی گٹل دا پارویلی دا او پا دین زویلی بروزی تی که نه پوی خاتم او خاتم که فرق ده ترو سپوری نده پیجن دلی زما عزیزانو یو قادیانی تو دفتر پا مخارست ستا د پاکستان اسملی تول قادیانی که دا که مفتی محمود و مولانا یوسف بنوری نوی دا تول اسملی ده مرزاییت پا پلیٹ فارم ولاره وا مرزا طاہر چی بوتلو ناصر آغا تقریر کو تولی سملائی ہوئی چی یعنی دا خو قرآن آیاتو نم ہوئی ہو دا خو ٹھیک ہوئی اللہ دے دا مفتی محمود خاورم پا جنت کی او دا مولانا یوسف بنوری کا دوئی نوے ستا دا پاکستان تولی سملی با قادیانہ ہوئے دا دا دی علماء و برکات زما عزیزانو پوئی نہیں پرویزیت تاسو پوئی گئی نا چھ پدے ملک پرویز ست ہوئی داغ مشن چا دے داغ تحریک چا دے قرآن منا و حدیث ممنا حدیث نمنا لو سرا سن نقصان جوڑی گی پدے تاسو پوئی پوئی گی چرم تا سوچ نہ دے کر بیا دا فرق نه پیجنی چې قرآن څه ته وایي حدیث څه ته وایي قرآن د چا کلام دی حدیث د چا کلام بیا قرآن متن تفسیر یې څه دی که حدیث نه وی قرآن ټول اجمال دی پوه دی به څنګه الحمدلله تر ورناسه پورې ټول قرآن اجمال دی داغې مفسر دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوهیږي دا یوازې د ملا کار نه دی دا دا ټولو مسلمانانو کار پرویزیت ته پوهیږي نه اوس بله یو فتنه علماو شان ګوره پرویز دې حکومت سرپرستی کوله چې مړ شو دوی وله تعزیت لکه موجوده حکومت چې ده سر زفرالله تعزیت کو
او وی وی چې الله دې د روح ته سکون ورکړي. لعنت سکون نو چې د چا روح ته سکون ملو شي خو جنت ته لاړو کنه. د ده روح ته سکون ورکړي او بیا د هغه دپاره تعزیت. خلق څه وایي؟ اوهو سر ظفر الله انتهایی قابل. دا دغره نه د انګریزي خوان ځان ته پړی لیکې وایي. پړی لیکې مونږ ته پړی لیکې نه وایي. مونږ ای چا چې قرآن حدیث ویلي که نه دا څه دی؟ دا ملا دی. دا نه وایي چې دا پړی لیکې. چا چې ایف اے بی اے ایم اے میٹرک دا کړی وایي چې مونږ پړی لیکې خلک. لکه ته پړی لیکې انگریزی باندې څوک پڑھا لکھا کی یا جغرافی والو باندې څوک پڑھا لکھا کی؟ پڑھا لکھا مونږی چې هغه کلام هم زه دی چې کوم کلام د خدای کلام دی. هغه کلام هم زده دی چې کوم کلام د جناب محمد رسول الله کلام. ستا هغه کلام زده دی چې کوم د پیرنګي کلام. پڑھا لکھا زیما خیلی پر تونگا که پڑا لکھا تی دوی مونگتا جاہلان ہوئی. جاہل اغا چوکی چی چالا دا خدای جبا نورزی پدا سمدا. جاہل اغا چوکی چی چالا دا محمد رسول اللہ جبا نورزی. مونگ جاہلان نو دوی چې خپلو کې کینی نو ځان ته وایي دا مونږ پړه لیکه خلق چې یو مونږ ستاسو په ایمان پوهېږم. دې خلقو دپاره سوچ کوی وزیران په لاره تېرېږي دي پولیس والا ورته وایه. دا وزیران چې په لاره تېرېږي دوی دپاره لارې صفا کولو له خلق مه وهئ. دا هغه وزیران دي چې د ډېرې شکو ټانګو والاو په خپو کې سجدې لګولې دي او ووټ یې ترې اخیستی دی او د دوی په ووټ دې ځای ته رسېدلی. نن هغه وزیر را روان وي لاړ صفه ته خو څه اسمان را وغورځېدو ځمکه را وغورځېده. خبردار که بیا پوه شوم چې وزیر له لار صفا کولو دپاره په یو غریب لاس هم اوچت شوی دی په خدای قسم چې په دې پېښور کې درته اور بلم. دا د دې غریبانو دا نن چې ترشکې والا ورته وایي ټانګي والا دا ګاډي والا چې کوم د سرک په غاړه ولاړ دي د دې خلکو په ووټ دوی دې ځای ته رسېدلي. کینی دا هم داسې به ګرځېده نه د خلکو په شانې سټونه بیا ګرول او کله به یو کوسې ته تلو کله به بل کوسې ته تلو. دی خو وګوره که دا د هغه ملک وزیرانی چې کوم ملک کې د شریعت ډولکی غږېږي غږېږي پکې که نه. که دا د هغه ملک وزیرانی چې په قومي اسمبلۍ کې شریعت ګروپ جوړ کړی دی چې اسلام پکې تیز شي اسلام پکې تیز شي او چیرمین یې ولا مړی جوړ کړی. که دا د هغه ملک وزیرانی نو هغه ملک چې د اسلام ډولکی پکې غږېږي نو اسلام خو هغه شی و چې عمر فاروق یو کلي ته په دوره روان خپل غلام ته یې چې په دې اوخ به لمبر په لمبر سورېږي لمبر په لمبر. کله به ته سورې
ما به دوخ پړی نیولې کله به زه سورم تا به دوخ پړی نیولې. کلی ته چې ورسېد نو د غلام نمبر راغی د سورېدو. غلام ورته وی صاحب کلی ته ورسېد اوس به خلک استقبال روزی ته سور شه. ویل والله که زه سور شم نمبر ستا دی لمبر ستا دی. نو غلام په اوخ باندې سور کو دلاندې پړی نیولی خلق استقبال تراوتی پاس اوخ سور ته سلامونه کوي او ورته وی زنیم دا لاندې دی امیر المؤمنین لاندې دی. عمر ورته اشاره کوي جمدا دی کوی ورته سلام. اسلام خو دې ته وایي اسلام دې ته وایي چې ته سهار راروان یې او د پرون نه درته روډونه بلاک دي د سیکریټ ګیټونه ولې بند دي دا چا بند کړه سیکریټ په ګیټ چې ورشي ټیلې ولې درکوي. هغه ورځ زه پې ورغم یو اولدار ما ته وی چې دننه خو موټر نشي دغه کېدی مال راشه راشه. ویل ولې مال دلته بیتی شه بیتی شه چې زه در باندې سور شم زما خپې خوږیږي تلی نه شم تر هغه سیکټري پورې ما په شا یوس راشه. آغم خاندي مالم خندر ما راشه یا به ټیک دا موټر دننه پرېږدي. لاړم دننه بیا رالم هغهم په خندا وزم وی چې څه وکړو موږ مجبوره یو مال مجبور څه ته دا ګیټ دې لرې کړی نه دې ډرایور ته مې چې اووه ګیټ به ته ماله بندی ولې ته ما د ځان لپاره پلار جوړ کړی چې ستا ګیټ به ما ته بندي اوس په دې خبره پوهېږئ. نو زما زندانو والله که په دې ما چې زما لاس ته دې حکومت راشي نه والله که په دې یم چې زما لاس کې دې اقتدار راشي نه زما دې په خدای قسم وي چې دا پاکستان په ډېر لوی محنتونو جوړ دی ډېر لوړ بچي پکې قربان شوي دي ښځې پکې حلالې شوي دي د مسلمان وینې د ولو په شان پکې روانې شوي دي. نن موږ نه اهلو د لاسه چرته د داسې دشمن لاس ته ورنه شي چې بیا داسې داسې کوي او هېڅ په لاس نه درځي. نن ته ګرځي چای نه دیو دعوت نه دیو پلانی ځای کې خطاب کر رہے ہیں خطاب کر رہے ہیں خطاب ما اورېدلی دی تاسو دغه وګورئ خولې مه چینګوئ سړیتوب ما ته وګورئ دوه سوه کاله تاسو د پیرنګي لاندې غلامان پاتې شوي یی که نه دوه سوه عمر غلامانه ذهنیت دی درکې عمر چې لغوندې غوړي او ته وګورې نو ټینګېدی ورته نشي نه رپ هم در باندې ولګي او ګلونو ګینټه دې هم لاس کې نیولي. تاسو به د اخبار کې کله کله ګورئ چېرته افسری یا وزیری بل چا سره خبرې کوي نو موږ دا ګیرو والا ورته داسې ولاړو نو هسې م خوله چینګه نیولي دا هغه اوس ما ته خیال هم نه وي چې ما ته ګوري که داسې اخله داسې چل کړی هلکه څه چل شوی موږ څه سنجیدګي او معقولیت ځان کې پیدا کړي عقل کوي هر څوک چې ستا ملکي حق دی چې دې ګریوان نه ونیسي او ورته چې زما دا کار دی ټیک به کوي. ما په خبره پوهېږي نن د کمیټې دروغه تم چې ته وایې دروغه څه جی د هېڅ ته وایې دې ګډګډي نه نیسه میر د کمیټې
Dar de la nu de nas ce las lăcă rupăie de șeibat pe funcționunul bani de hatmăi. Mera rauan de anu sebe cu sin jaru kigio. Lari jaru kigio. Eu hin hin jorde. Mera rauan de anu mera rau. Mer cinta tăleu ce raga în urmă ce am dirșu. Cin chiar o măci niște. Hădă cea de cine îmi dă zan pori raură că ță băleu. De hăugără stadă mașo mec masă șoa. Pe malerie de halcu bera tabașoa. Croruna rupaie de malc de mașo pe mec mă ba de hăcchigi. Umli de cea ta mașo ala. Spreu ala mulinu. Gipuna dio. Daftari dio. Yo har hurde. Malaria khatamo. Plane khatamo. Dingre khatam. Pa durbin ki be una gore che da masho me mam jata shta ka. Au da malk arabuna rupai pe khat. Da ga se de corporation. Za mazizano arz me dao. Че дейта бе зъпа мина твое, че зама да кар бе. Ова е, че да кар бе ке. Че ве нико ди гуд-гуду не унисо, девал сара дагаре варка. Та е, че да пара. Вали ди дау ка варте, кала Расулуллахи салаллаху алейхи васалам, Джанаби Мухаммаду Расулуллах фармайли ди, سید القوم خادمهم دا قوم سردار چیوی اغا دا قوم خدمتگار وی تا زما خدمتگار تا دا خدمت زما ولی اونکو زما دیدانو عرض داو چه دی ملکی اوگو رہتا تبایی جوڑا دا منگ تباش یو عظیم لعنت چان قریب چٹول ملک پخپل لپیٹ کے واجی شیعہ سنی با بدے بلا گرفتاری چا ابو بکر پا حقا و کعالی پا حقا عثمان پا حقا و کعالی پا حقا تلک امتن قد خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانو یعملون ابو بکر و علی و عمر و عثمان ار څومره عمل چې کړو ځان لې کړو زما په خالی منلو داغه نخلاصې غم چې سو پرې پالار روان شوه حضرت علی ډېر لوی مقام دغه شک نشته ډېر لوی مقام خدا ابو بکر نه مقام اوچت نه و ټیک ده او علی خدای نه انسان مرد مرگ نباد بیا بجوندے کی گی اریاس کے ندے ناس نبا آوازو نہ کئی خدا ندے یا علی مدد یا بریلیان آواز کئی چے یا غوث یا دیپ جلوس کے روانی یا نارے پی آوازو کی وہ یا دستگیر اے بدبخت قوم اے کمبخت قوم
زمون مشران تبا کړی دي، جرسونو زمون کشران تبا کړی، هیروین د مولا بچه تخلاص نده، د میات اخلاص نده، د بیر تخلاص نده، الکان خو پرادا ورش اسپتال کې وګوره جنکو پی شروع کړه. که زمونږ دې زړو زړو ښځو پی شروع نکړه نو راشي په مخ مې تکړه. ان قریب یو بله بلا راووته، پټای غوندې ده دلته ورته ویښته پرېږدي، خو چې په دې ځای ولګوي نشه شي. دا د هیروین نه زیاته تیزه ده. هیروین روک تام زما کار نه دی، دا د حکومت کار. ما نه که تجویز وغواړي او چرته مشوره کې شریک کړم، د دې تجویز دا دی چې هیروین چې څوک جوړوي او خرڅوي د هغې سزا دا نه ده پکار چې نن یونی و سبا بیا نیغ نیغ ګرځي، په ټیک هلیکاپټر کې کېنوئ او نیم اسمان ته ورسوئ او د پاس نه را وغورځوئ چې تیکه تیکه شي چې نوم چا نه ورک شي. نن ستا په ملک برسره عام پوړی خرڅي، عام د زکام پوړی د هر څوک یې پولیس یې کره ونیسي چې لاړ شي قانون ته وایي جی دا بیلی بل دی، ستاسو کپره وچیچم ستاسو ټیکې وخورم په دا قانون د پیرنګي، تاسو خدای تباه او برباد کا. د دنیا په سر داسې شرمېدلی ملک وخایا لکه پاکستان چې دی، په ټوله دنیا کې داسې شرمېدلی ملک وخایا چې به یک وخت پکې څلور قانونه چلی. ته به هم وایه چې زم چېرته په دنیا کې یو یاد کړی ملک نه ماش یو میاو سره څه کار نشته، هر څه به په خپله ټیک شي، خو که د مل قانون ټیک شو، د مل قانون ټیک شو. ډاکټر صاحب وایي چې هغې دې فقه جعفریه مني او موږ به دا منو. نه، موږ چې څه وایو هغې به هغه مني. موږ چې څه وایو چې د مل کوم قانون وي هغه قانون به اقلیت هم تې لاندې او اکثریت به هم تې لاندې. نن ورشئ په پنډی کې ډیپو دی د عیسائی تبلیغ، عیسی مسیح خدا کا بیٹا ہے، عام پرچار کی کارڈ ور سرئی کارڈ درشی چې عیسی مسیح خدا کا بیٹا مانتے ہو، اگر مانتے ہو تو بائبل تمہارے ہاں مفت بیچ دیا کریں گے. کارڈو نہ پا تدل تبلو پرنٹو نہ نہیں سہی، فلمو نہ نہیں سہی، وی سی آر نہیں سہی، ورش د پنڈے میٹرو سنیما او گورا دش پیشو، میٹرو سنیما او گورا تخو پٹ وی سی آر باندھے بلو پرنٹ گورے التا چت آف ٹیم شی الکان او جنکے کل ہم بربن کمیس پر تگنے ویستی دا سی پراتی دا بیگانا ہے خبر آرتا کو ابل اور زده ایم نده بیگانه ایم ورش قدم دیرتا میوزیک سنٹر ایدی میوزیک سنٹر میوزیک سنٹر مانا پوئے گئی چی دنن اپکی قرآن گئے لے کی اغیتا میوزیک سنٹر اغیتا ہوئی میوزک سینٹر نراغا دے چی میوزک سینٹر میوزک سینٹر میوزک سینٹر قدم بیر زکا چی دے خلقو دا خیالو کو چی جوڑ اسلام خالی دے دے نامی نون دے اسلام اسلام پا ٹی وی کے اگورے ڈمانم لگیا ڈمانو اسلام و زندہ آباد ڈمیم ہوئے ڈمی دا پلشتیم چه اگوری و اسلام قربانشم ده دمی
نو چې په دې ملک دنیم اسلام غواړي نو رکاوټ پکې څه ده د خلکو دا خیال کو چې را تخکاری چې اسلام صرف دغه ته وی چې اسلام نوم والا به نور ته څه کې نشته نو قدم بیرته میوزیک سنټر قدم بیرته وی سی آرونه قدم بیرته بلو پرنټونه تاسو پوه شئ بیا د شپې د وی سی آر کې سټي وړل او په کور کې چلول دا د لچرې زامن پردي لونډان راوستل او په کور کې ورته په لس روپۍ فلم ټیکټ لګول او ښځې ناستې او ته بلو پرنټونه ورته چلې دا هغه پښتانه دي پښتون پښتون لا چېرته پاتې هم شو مونږ به پخوا یو جړل اوس پښتون د دې بډبیرې بیس کې انګریزان چې ډېره وو د هغې سپلایران څوک په ګوته ګوته یې درته وسوخی پښتون نوم وانلی پښتون دې ته وایي چې مور یې ټوله ورځ پردی سوټی تپي پردی لوښي وینځي پردی جامې وینځي او هغه د سوټو د جامو پیسې ته توالی او په کابلۍ کې سیګرټ دې لګولې خپه په خپه دی اچولې او سنیما پې ګولې دې ته پښتون وایي شرمېدل یې پښتانه دې ته وایي ځان کېمه کا کوی ته ټوپ کا خودکشي وکا بېغیرته چې ته کور ته راشې ښځه دې پردی جامې وینځي او تا بار ځان نه پړانګ جوړ کړی دې ته پښتانه وایي بیا دا غټان پښتانه وګوره دا سربه سربه په صدر روډ باندې مازیګر ورشه موټر ناول دی ټوپ کی نو لیډای ته ور دی لري کی نو بیا دې په موټر کې ماشومان قلارای او ښځه چې ده دکاندارانو سرانګتې چولی دا د سرمایدارو حال دی او دا د غریبانو حال تاسو پښتانه پاتې شئ مونږ خو په شرمونو شرمېدلي یو مونږ خو غرق یو که ماته یو سړی دا وایي ملا صاحب تا کې غیرت زه به ټولو نه اول ورته وایم چې د بېغیرته قوم امام غیرتي نشي کېدی که کېدی شي بېغیرته قوم امام چېرې غیرتي نشي کېدی د بېغیرته قوم امام هم بېغیرت زبا کمی گناه نزان بچکوم پتا کی بچکو لیشن که زوام زکور که وی سی آر نچلو ما سرا کور که بچلی گی زما شمان بچنگ اخپو که پڑای چو مو بندوم بی ورزی بخام زکور که ٹیوی نساتم داغا زلیل قوم ده چه سو ورزی وشوی زما کور تا خزی رازی زما کور ده چې راشي وګوري مونږ کور والا ته پوس څه چلو شو ګنج نه راغلي یو خدای دې تباه کړي ښځو راسره جنګ وکړو چې د بجلیګر ملا ښځه چې ده هغې سر کټ کړی دی او لوڼه چې دي په کالج کې سبق وایي مونږ ورسره جګړه وکړه مونږ خو چې اصولی دی تاسو خو ساده بودی خزی اوس مال دا پاکستانو خزو تا جزو دا امبر سرائی می خیویم دوی خوبم چکایی کنا دا گڑی چی دی دوی خوبم غریبانی پا چزر خکایی کنا نظم عزیزانو عرض داو چا اگر تیر شوی خلق پری دا دو سیزرانی سا دعا یو دا چې په حیثیت د مسلمان په ملک به د هرې بېدینۍ مقابله کوي د هرې بېدینۍ چې څومره ستا وسي بل به په دې پاکستان کې تر هغې پورې په آرام نه کینې چې تر څو دې د پاکستان قانون قرآن کړی دی څومره
حکومتونه چې تیر دي یا دا اوس چې دی دا ټول داسې دي زبا په دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبا پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں اسلام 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 اور پسرونو کی دا کفر بازارونے لگے دلی چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں ودا غد رسول اللہ دا زمانے منافقان دی چھ والار با پیغمبر پس پا مانز و ترخنو کی بے بتان لیو لیو کہا اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں ستا اسلام چرتلاڑو ستا غیرت چرتلاڑو ستا ایمان چرتلاڑو زما عزیزانو فتنے تب داغی مقابلہ کیا ملا ترل اسپائی بھائی تو پاکستان کے اوگورا ملک ددواؤ خطرو لاندی اسی گی دروس او دے انڈیا دروس عذاب اوگورا سال شورو دے پسرحدات اوسو کرتے اوسو کرتے خلاف ورزی ستا دا ملک دا سرحدات اوشوا پزرگون و خلق دروس بمبارہ مڑک بزرگونو خالا مونگ سوائی آده یو کوچی و دا خاری جگڑا نو دا خار خلقو جگڑا کی لگ دا سی چالاک دی نو کوچی تا بیچی دا سی ارنگتای واچولا غب کوچی برو غرزد کوچی رو بیا برا پاسی دا کوچی ول بیتی یو واری رازک سی رازک سمانا را پاستی یو واری رازک سی آخاره با چی بیا پیراغی چی بیا بیرنگ تای ورطا جا غاب بیا برو گرزن وی با تی یو واری رازک سی نمونگا امگا وی چی افغان نازم الامور کو بلا کر سخت احتجاج کیا گیا اور اس کے جتنے نتائج ہوں گے وہ سب کارمل حکومت پہ ہوں گے سخت بس منگ بدا ممکن سیمان پکار دے داد کابل اگر زنگلی مسلمانان دی دغرونو چننی روس ہوندے عظیم طاقت رئیسار کڑے دے رئیسار کڑے دے خدا دے اگر اس پر منگ نہ راوینی پینسٹ کم خیالو پدے بالا مانے کے دارو دا پارا سڑے بنخ کارے دو حالکا چرتا دار میں خوار شے ویلے سواد کیوں ولی ویل چاٹائی را وری کی بیڑا ہے دقا چاٹو تا بسول تی خیال مور تا دارو لبم سڑے انہوں زب اخپلا دا شپے درے تتلم دورز براتنا خدا دے آغا وقت نراولی زب تاسو توخ ہے دا دل تا چھ کاغ کن کی گئی کنا چرتا دا شلخے تماچین پیدا کری دیو دا سے کرکورے ٹوپے اور سیبا تماچے دا سی انہیں گرسی ماں مخ کے سم تیرے گئی بیا مالا خاندار ازی ماں تاسو پی جنم نا یو پٹا او دا جلسہ کے سمرہ ناس تھی چگی ممو والی چھ بلکل یو سڑے در تا یو رزی پویوم اسی پٹاخ اخلاسو تاسو دا خپلی منڈی ہوگو اس امام حسین بکم زین پیدا کے
خزا بی بی زینب بکم زینب پیدا کی ده زرگون و فوج مقابله پا 72 کسانو کولا کم زینب دا دعا کوا چه خدا امتحان را بانده مکوا امتحان که ثابت قدم و سیده دا دیر گران کا نظم عزیزانو ذوق صحیح کئی مذہبی جون جوڑ کئی بلا فتنہ اس ابراوے دو والا اغدا چه ده قبر عذاب نشتا انشاءاللہ العزیز ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات يقتلوا صيغة بيا برزخ بيا قيامت بيا ده قبر حيات ده قرآن و ده حديث پروشنائك ان شاء الله دا باس با زما بل تقریر چه چرتهی اغا بستاسو مالگو منڈی لوی جماعت که لسمش پا بانده او کواتای که دورزی ببیایی ماس پخین یو بجا دولس بجه زما عزیزانو دا تفصیل با ال تسر بیانو خونن پرور ولی در تا یو اپیل کو رحمان باباوی ترابا دورزی پوری با جفا کرده که با مخ دا وفا هم چره پیدا تاسو طولو ویلن ترابدی ٹولی نوائی وی ترابدی ورزی پوری بجا فاکڑی ترابدی ورزی پوری بجا فاکڑی کب مخد وفا ہم چری پیدا کری ما شکی کل وفا کل جفا کا معشوقی کلا وفا کلا جفا کا می باید چه کلا حقا کلا داکڑی ترا بده ورزی پوری بجفا کڑی کب مخد وفا هم چری پیدا کڑی وی طول عمر با ما سرم بد بد کی کلا خو خمو کک زما عزیزانو دا سمرا چه ناست خلق یه پده جل سک یه وعده را سروک چه یا اللہ تا سرمنن نواده دا چه روپای که شپانا سنه کوشش بدا که چه خدای منگا نیکان که او چه وقت در تملاویگی وقت دا تبلیغی جماعت چه ده تبلیغ والا دیل وقت ورکی والله العظیم چه ده یو لک سلیری زرا پیغمبرانو مشن پا دی زمانه که سوا ده تبلیغ نا پا بل شکی نیشن دیل وقت ورکن و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سوکو بیگاز پا یو لارا بانده تیره دم پا یو ایمان بیگارا بانده پا لارا که نو ال تدس پا کتار که یو شل کسان ناسو یو دو ماشومان ور تلگیو نو آغا اگر طول ورته جړل نو چې ما ورته د شو کتل نو هغه ما ته د شو کتل نو هلته راته یو خبره را یاد شوه مې کسی کې ایک آنسو سے هزارون دل تڑپتے ہیں کسی کے ایک آنسو سے هزارون دل تڑپتے ہیں اور کسی کا عمر بھر رونا یوں ہی بیکار جاتا ہے مې دا بغیر به ټول عمر مې سي جړل خو عرض دا ده انجمن تبلیغ قرآن و سنت د دې د نوم نه دا خبره واضحه ده چې دلته به تاسو ته د قرآن او د سنت خبره کیږي مونږه چونکه د دې خار خلک یو تاسو سره ډېرې خبرې نه کوو علما الحمدلله راغلي دي هغې به تاسو ته وازم کوي تقریر به هم درته کوي صرف یو څو بنیادي خبرې تاسو ته عرض کوم یو خبره خدا ده چې نن سبا زمونږ په دې ملک کې یو خبره عام چلېدلې ده چ شیا سنی بھائی بھائی تو خبر اپوشی کنا او زم چونکہ ددی پہ علاقہ کے من مالم کلا کلا دا خپل سنیان رون راشی یرا کاری صاحب کی مانگ دی ہوئی نسی چھوڑو نے بلا پاؤ نے میں آسی چھوڑنے بلا پائیں تو تسی بلا نہ پاؤ
یعنی مون دی پریگ دو آگئی خود تاسو آگئی ما پریگ دائی دا یاد ساتا ہے شیعہ سنی رور رور قتل نشکے دے رنبے خبر دادا چی مسلمان پا مسلمان سلام اچھا انو آگو یا سلام علیکم دا ٹک دا کہ تاسو سنور دا سلام اچھا ہوئے سلام علیکم وائی کہ السلام علیکم وائی السلام علیکم دا دا مسلمان سلام دے پا بل مسلمان رور باندے ٹک دا او اگر چی ورت جواب ورکن وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ زمون گا ابتدا دا دے سلام نکی زمون گا دا دے ابتدا غلطا دا مون وائی و السلام علیکم او دو چی مخامخ شی ویا علی مدد مون وائی و علیکم السلام پا دخبل سلام پا جواب کی دوی پا جواب کوئی چی مولا علی مدد بیا چی مونگا کم وقت خبر اخلاص چکو روانی گو بیا پا خبل مسلمان رو سلام چو السلام علیکم نو دوی ورته وای چې الی الی هغه چې چا سره خبر اخلاص کړی او ورته مولا الی عزیزانو زمونږه سلام او د دې په سلام کې فرق شاو کنه زمونږ سلام د قران او سنت مطابق دی او که د دې سلام د قران او سنت مطابق استاد ما ته وای چې کم سره په سلام کې ما سره یو شانت نه یغه ته ضرور ویلې شم تاسو ورته ضرور ویلې شئ خبرات دین مخی راجی سیبا زمونگا ددی او کلمه دا پا کلمه زمونگا بنیاد دے مونگا وی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ددین مخی رستو ورسا رستا لگ سوچو کئی پی باندے گو رہے اصلا چی سبا بی آوائی چالکا مونگا بیگا ارشی بیو نور سوائیو ورسا را لیکن ددی کلمه تاسو ورے دلی دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی اللہ نه نه یاری که ولی الله نشتا کلمه که ولی الله نشتا علی الله اغی وی لا اله الا الله و محمد رسول الله علی الله سیبا دا خود و خبرش بکنه بلا خبر راجی سیبا دا مونزو مون بانی پورا دا شپا که سو مونزو نه فرز دی پینزا او دوی و پورا دا شپا که دوی سو مونزو نه کئی سو کئی دره دے ما سر پمونس کی یو شان دے دام خبر اخلاص شو سے آو جو آزان رشتہ مولانا سیم دیر مددار موقع کیا حکم راکر آزان جی آزان تاسو بددی یوری دلی سب زمان پخار 27 کلومیٹر اخو اگو گوتے او دا غشان تے 100 کلومیٹر بدا غش چوڑائی انگی خسر و بیچ کم وقت مونگا زکاة ورکو زکاة پا مونگا فرض دے کنا مونگا چی سنگا زکاة ورکو آغا شن زکاة دی ورکوی جی دی اغیر آغا زکاة تا دومنی نا بلکہ شیعہ نمام مسلمان چی کمزان تا سنی ہوئی دا دی حکومت دا غلط پالیسی پا وجہ باندے آغا مسلمان ام زان تا پا دی وجہ بانی شیعہ ہوئی چی حکومت زمانہ پا بینک چی کم زکاة کٹ گئی چی دائرانہ کٹ نکی نو دا آغا پیسے دا تحفظ دا پارا دا سنی مسلمان مو یاغی کی آغی لکلی ور کی چیزی شیعه ما چی زمان دا پیسا بچی زمونگا او دا دی زکاة چی کم دے آغا یو شان نده زمونگا او دا دی حج یو شان تے نده زمونگا او دا دی حج یو شان تے نده سر کچر کم او جاج کرام تلی او آغی علتا دا بیت اللہ شریف دا تواف پا موقع بانی دی کتلی نو آغی تا بم دا دی یو نمایا فرق کارا شوی او بیا چی کم وقت دی مدینه منوره تلاٹ شی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کم زمان پا حضرات شیخان و بانی سلامو نکی زد آغی سلام نالم دی چی کم وقت لاٹ شی نو دو پیغمبر علیہ السلام روزی تا خود سے نیغ مخامخ ولاری اس خواہ کے سیب حضرات شیخان پراتی دی حضرت سیدن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو پروت دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو پروت دے نو دوی چی دسی گوری کرے نو تبا پی بانے رائشی نو التا سلام نکی بیا چی جنت البقی تلار شی نو التا دا چلی شروع کرے نو صحب حضرت سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ نو جنت البقی پی گوٹ کے دا حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ نو پا قدمونو کی پروت دے التا نزی دی بس صرف اگر کم محدود قبرون چی کم دی دا خاندان اہل بیت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بچو آل تلاٹ چی اون ہو کیو بس صرف دا آغازے نارا دیں گے
څوک بره تم نزی عرض می داو چه در شانت ده ده یو بنا ده اسلام چه زمون پا پندو بناگانو بانی زمونگا ده اسلام راتینگ ده پا آغای بانی زمون ایمان ده آغا یو بنا کم دوی مونگ سر شریک ندی ٹھیک دا که نا نو چه دوی مونگ سر پا بنا اسلام کی شریک ندی یو بنا کم مونگ سر یو ده ندی نو مونگا دوی تا بائی بائی ویلی شو چه سوک دی تا بائی بائی وی اغبم دا آغای پشانتی وی ولی چه دیو مور روڑی بائی پا خبر بانی پوشی که نا زمون گرون ندی اوس خبر دادا چه زمون پا ملک که دننا پا دیر اس تنی کال که چه سمرا مصیبتونا برپا شو سنیانو سره چه سمرا زیاده اوشا دل سماتا یو خبر را دادا چه زمان سیڑی والا ورونو تا دا درخواسته ولی چه دا سیڑی والا چه کم دی دا دی پا ریپورٹ بانی تولا کاروائی کی گی دوی چه کم وقتی آل تا لار شی نو داغی پا خبرو خو نپوی گی کنا او حقیقت دی نپوی گی آغی چه کم وقتی درود و شریف وی کنا نو درود شریف خو آغی نیم گئی وی آغی اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد نو دوی پا دی بانی اس نپوی گی دادی سو گئی کنا اس دغشان دسه بچ آغی نورم سوی نو دسه دا لک پیچ خم ور لور کی تاو راتاوی کی دی پا زبانی پوی گی چه دسو گئی لی مونگا سرا الحمدللہ مکم زمونگا دسی ایڈی کمالو گو رہے اس با ڈاکٹر سے برا روان دے زمونگ دسی ایڈی ریپورٹ بدر تا خائی چی دی بے امام بارو کی سوئی زسی ایڈی والا تا امو سی ایڈی والا تا صبح پورس دا قیامت دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شفاعت پتم آئے کہ پا جب اے نپوئے گئی جب اے ازدہ کئی چی پا لکل اے نپوئے گئی لکل ازدہ کئی او چی سوئی او تاسو پاگئی کی غلطی اکرل او غلط ریپورٹم انتظامیہ لور کرلو او غلط کاروائیو شوا نو یاد ساتے دے دنیا نے با ایمان یو نسائی خبر بانے پوچھئی زمونگا خبر خود سے ہو لی گئی چی صاحب بس کو کدامو لارالو تباہی دا کدامو لارالو بس بربادی دا کدامو لارالو یا لکا مونگا تا پد اخپل سنی مملکت کے حنفی مملکت کے چت پدی کہ اکثریت د سنیانو د حنفیانو دے مونږ ته دا ماک نشته چې مونږ د خپل ایمان او د عقیدې تحفظ وکړو دا حق مونږ ته نشته آیا زمونږ دا انتظامیه زمونږ دا سربراهان مملکت زمونږ دا وزیران صاحبان دا سنیان نه دي نو د دوی دومره ایمان نشته چې د خپل ایمان او د عقیدې تحفظ وکړو مونږ دوی ته نشاندهی کو والله زه دومره خوشحاله وم چ په علما پابندی لګه ما دا که خیر کار وشو په ټول پابندی لګه دا الحمدلله الله پاک زمونږ د ازمری د پیښور ژوند دی لري ما غورته ویلو ما غم مکوي د جمعې په خطبه کې من دا خبره کړې او سیډي وا بیا رسول الله ما غم مکوي زنګل د زمرو نه خالی نه دی خو چې کوم وخت ورورا یو دور دې پس خبر شوم وي پابندی او چته کړم دا ولې وی جی پا یارانو دستونه لگی دلیو میں اگر سنگا وی گیر خراب پشوی رو وی جی چی بار بار نا ڈاکٹر نی راگی لے علاج نی کی نو مالا چی کم وقت پولیس والا رالو چرت دل تا اگر ناس نی گو سنی چاگا وقت مراتا گو سشوی رو ما ورطا ما تا وی چی دا با سنگا پتا لگی چی دا نور با سوک سوک رازی نو ما ورطا ما چی جی دل تا دے پوخ پول کې دا میخونو بازار چره دلته یو میخونو والا دی هغه نه په پته ولګي دا دی رو راته ویل غالبا د ارشاد راته ویل چې هغه وزیر مو مخکې ما ښا ما ته پته نه و چې میخونو والا د ډاکټرانو وزیر به هر حال دا ور لبیا پته ورک مې نورې پته آل تک وای عزیزانو خبر اصل کې دادا چې حق پټیږي نه حق به هر حال حقی او چه ترسو پوره علماء دیوبند او داغه شاگردان او بچی جوندی دی پا خدا ایکی نو کہے پاکستان کے بدا حق بول والا ہے دایات ساتھ ہے زمونگا زانو نبا قربان شی زمونگا سرو نبا کٹاو شی مونگ با علا دا حسین منلو علایو چه دا امام حسین پشانتے خپل زان و خپل خاندان پا میدان کے قربان کو او بیام دا حق نارا بلن او بیام دا وایو چه
حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. عزیزانو دا بنیادی عقیدہ ما تاسو تو خودلا نن نفس خو بدا نه وای چې شینه سنی بای بای لگ لا سوچت کئی چه سوک بدا نه وای. نعره تکبیر تاج و تخت ختم نبوت انجمن تبلیغ قرآن و سنت علماء دیوبند. بلا خبر دادا نن نفس بایو تحریک شروع کوئی خو ما سر بوادہ کوئی تول اول کلمه وای بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد الرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. وای زمون دے پدے کلمے قسمی وای چه نبا پخپل دے شیعگانو کتو لزو وای وای گورے او نبا خپل خزی پریدو نبا خپل لوڑا پریدو نبا خپل خپلوانو تداوائیو چه لارسا لگی او گورا او نن نبا زمون دا مشن دے چه هر یو قصبہ تر لسمی شروع پوری دا تاریخ چلی هر یو کس با پنزوس کسانو تاوی چه شیعگانو کتول بنده با بوایی که نبوایی پورا تاریخ با چلوی بلکل بنده او بلا آخری یو دھماکه بایی پا لسم آشوره بانی انشاءاللہ دا کواتای پا